بسم الله الرحمن الرحیم. په دغه اگزامپل کې موږ سره یو جنرالایز اگزامپل دا ملټي لیول انهریټنس دی. په دغه کې ملټي لیول مطلب دا چې یو کلاس نه یو کلاس ډیرایو شي، دغه نه فردر کلاس ډیرایو شي. دغه موږ ملټي لیول انهریټنس یایو. دلته موږ چې وکړلو، موږ یو پیرنٹ کلاس واخستو، جنرالایز کلاس یا کامن کلاس چې کامن فیچر لري. هغه موږ نه مات شي ورکړه پرسن اوس اني انډیویډوال پرسن کېدای شي، student, teacher, class 4, دا ټول شی پرسن دي. دا اوسه انفارمیشن دا سیج دا کامن دي، څه دا سیج چې ډیفرنٹ دي، چې تاسو یې مو انفارمیشن کې فرق دی. مونږ چې شی وکړلو، چونکې دا مونږ پیرنٹ کلاس دی، دغه نه به کلاسونه ډیرایو کوو، ځکه مونږ ایکس سپیسیفایر چې کړو پروټیکټډ کړلو. سټرینګ د پرسن به نیم وي. په سیټ فنکشن باندې موږ دا ډیټا سیټ کړل. مطلب دا چې کله موږ د چایلډ کلاس آبجیکټ جوړ کو، وخت سره سیټ فنکشن کال کو، چونکې دا پبلک ته دا په چایلډ کلاس کې ویزیبل وي. نو ډیټا به موږ سره دلته راسیو، دلته به موږ سره د سټرینګ ټایپ ډیټا وي. ا سټرینګ ټایپ ډیټا چې راشي په ان کې به سٹور شي، ان موږ یې ساين کړل د نیم ته. بیا موږ سره شو فنکشن دی، په شو فنکشن کې د په دغه نیم کې چې کومه نیم دی دا نیم به شو شي. دا دوا فنکشن او دا یو موږ شی وکړل ډیټا ممبر، دا موږ جنرالایز کړل، کامن هم کړل. لاندې راغلو موږ چې وکړلو یو ګیسټ موږ جوړ کړلو، مطلب یو انسان دی خو ګیسټ دی. نو دلته موږ چې وکړلو دغه به څه خپل غوي ګیسټ. اوس فور ایگزامپل لیټس چې زه یو هوټل کې زه د هوټل ریلیټډ دی، دا ګیسټ چې کوم دی دا ګیسټ ته به یو روم الوټ کیږي، هغه روم به څه نمبري. اوس دا الوکیشن چونکې دا ګیسټ فردر بیا مو سره شوی دی، مطلب دا نه فردر کلاس ډیرایو دی. دغه واجب نه دغه ډیټا ممبر مو چې خسته پرایویټ پروټیکټډ ما خسته دی. دا پروټیکټډ ډیټا ممبر په پبلک فنکشن باندې مو چې کړلو سیټ کړلو، چونکې دغه کې به نومریک ټایپ ډیټا وي. کله چې زه د چایلډ کلاس په آبجیکټ سره سیټ روم فنکشن نه کوم د ګنوریم راوړل، کله چې دا فنکشن زه کال کوم نو د نومریک ډیټا به راشي په روم نمبر کې به ساين شي، او په شو ګیسټ باندې به چې وشي. اول به نیم ډیسپلی شي، بیا به مو سره د روم نیم نمبر ډیسپلی شي. لاندې موږ سره چې وی آی پی ګیسټ کوم ټایپس دي. وی آی پی ګیسټ سپیشل چې ورته مونږ یو دا ګیسټ دی، خو ګیسټ کې کټګورایزیشن یې وشولو، دا خاص ګیسټ دی. نو دغه لا بچی شوی دغه بس وی آی پی سرویس وی پرایویټ، او چون کې دا یو جنرالایز اون لا کلاس دی، دا فردر نه ډیرایو شوی. نو دغه کې موږ د ډیټا ممبر چې واخستو، دا پکې پرایویټ واخستو، د خپل ممبر فنکشن دی سیټ دا وی آی پی سرویس، دا سټرینګ ټایپ ډیټا به کې وي، او دا ډیسپلی کا ډیسپلی کې موږ ګیسټ کال کړو، او په ګیسټ کې موږ بیا برج کوم پرسن دی عام کال کړی دی راو شو. دلته موږ سره د مین فنکشن لا په مین کې به موږ آبجیکټ د وی آی پی ګیسټ کلاس جوړ کو. دلته موږ د مین کوم سیکنډ چایلډ کلاس دی، دغه نه موږ چې جوړ کو دغه یو ګیسټ جوړ کړو. دلته مو چې وکړو په سیټ فنکشن باندې ګیسټ لمانه ما سیټ کړل. اوس کا خیال وکړو دا کوم کلاس فنکشن دی، دا موږ سره د پرسن کلاس یا د سوپر کوم پیرنٹ کلاس دی، د سوپر پیرنٹ کلاس، دا د سوپر پیرنٹ کلاس فنکشن دی. دا موږ سره چی دی، دا موږ سره د ګیسټ کلاس فنکشن دی. او چې کوم دلته دا فنکشن شولو دا کوم کلاس دی، دا د وی آی پی ګیسټ کلاس فنکشن دی. او موږ دا درې وړه د وی آی پی په ګیسټ سره څنګه اکسس کیږي، ځکه چې دا دواړه فنکشن په دغه بره کلاسو کې چې ډیفاین شوی دي، دا په پبلک کی ورډ سره ډیفاین شوی دي. نو دا ځکه موږ سره چونکې ډیرایو شوی دي، کاپی شوی دي، انهریټ شوی، چې انهریټ شوی نو دا دواړه ویزیبل دي. اول موږ دا سیټ کړلو، بیا روم سیټ کړلو، بیا اوس وی آی پی سرویس څه شی دی. بټلر نورمالي دا آرمي انګریز د وخت یو ټرم دی. موږ بټلر چاته یو چې توته سرکاري کوک او ته موږ په عام ژبه کې خادم ته یو چې توته شخصي خادم میلاو شي. حتی چې کوم د کرنل رینک ولا فوجان دي دا چې غشي دغه ته ریټایرمنټ نه بعد هم ته بټلر نه اخلي. دغه چې کوم کاس میلاو شي، مطلب دله کوکینګ کړل، د صفایي کړل، بوتان پاکال، ګاډه صفایي کې وینځل، دا ټول کار د چا کوي، دا بټلر. نو دا موږ چې وکړو دا انفارمیشن هم سیټ کړو. اوس د غواړم زه دا انفارمیشن ډیسپلی کوم. مو وی آی پی ګیسټ ولا کوم فنکشن شو دا ما کال کړو، په دغه کې مې د ګیسټ ولا کال کړلو، په ګیسټ کې مې برابر چې د پیرنٹ کلاس ولا شو نیم کال کړلو. او دا زره چې زه راغلم دا به کمپایل کوم، کمپایلیشن کې ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو، څه مسله پکې نشته دی. دا ځنه به رن کوم، چې رن مکړو نو مو سره د وی آی پی ګیسټ انفارمیشن نامه دا شو،
روم نمبر دا فور ایگزامپل 5 سٹار هوټل دی او دا چې سرویس ورته څه میلاو دی دغه میلاو دی پرسنل بټلر ورته میلاو دی بټلر هغه شزلمی ته یی چې تو خدمات کی سرکاري خدمات کی لکه دا انفارملی زویل شي سترحمان موږ ډپارټمنټ موږ ټیچرانو بټلر دی خو اصل کې دا ټرم انګریزانو ایجاد یا موجود کړی ټکی دی بلې صحیح نه چې تل دا ټکی آرمي کې پاتې شول دا اوس هم استعمالېږي او دا موږ سره خادم چې تاسو مراعات په بنیاد باندې میلاو شي نو دا موږ یو بل اگزامپل په ترو باندې کوشش وکړلو یو 2-3 منټه په تیریږي یو بل اگزامپل د دامه ته په اندغ کې ایکسپلین کام بس بیا به شو یا به نور فردر نن به دا کار باسو دلته مو چې وکړو یو جنرالایز کلاس مو واستو د جنرالایز کلاس لمونه مو چې ویل کړل پروډکټ مو ولا ویل کړل په دا پروډکټ کلاس کې چونکې دا به مو سره پیرنٹ کلاس وی یا بیس کلاس وی مو دا ډیټا ممبر چې کړو پروټیکټډ مکړلو بیا ما په دغه کې پرایس سم خسته پرایس او سره مطلب نیم د پروډکټ نیم او د پروډکټ پرایس دا دغه شی پروټیکټډ ډیټا ممبرز دي دا دواړه انیشلایزیشن د پوره موږ سیټ فنکشن استعمال کړلو په سیټ فنکشن باندې به دا او ډیسپلی د پوره موږ شو پروډکټ فنکشن ولیکلو دا جنرالایز فیچرز او فنکشن دي د کلاس والا چې دا په چایلډ کې استعمالېږي اوس پروډکټ موږ سره الکترونیک هم کې دی شو एग्जांपल موږ واخستو یو پروډکټ الکترونیک وي نو الکترونیک کې به خپل فیچرز وي خپل فیچر کې اولنۍ فیچر موږ راوستو چې څوک ولا وارنټي ده الکترونیک شینو سره دا وارنټي اوس د برني الریډي دغه ممبرز دي دا کاپی شوی وان ټایم موږ ولیکل دا دلته ممبر شول وارنټي دلته موږ سره یو انټیجر ټایپ ویریبل دی دا موږ سره نمبر کې وخی 1 2 3 4 اني انټیجر ټایپ ویلو کې دی شي په سیټ وارنټي فنکشن باندې به دا موږ چیک وینیشلایز کو او په شو الکترونیک باندې په پروډکټ او سره وارنټي دواړه په ډیسپلی شي یا موږ چیک کړای فور ایگزامپل په الکترونیک کې لیپټاپ شولو ډیسکټاپ شولو پرینټر شولو ملټي میډیا شولو موبایل شولو نو موږ سره موږ شی سلیکټ کړو مو په الکترونیک کې موبایل سلیکټ کړلو مطلب دا د الکترونیک ملټیپل چایلډ کې دی شي یو چایلډ پکې موږ راوښتو چې موږ سره موبایل دی موبایل کې موږ سره شی اپریټینګ سیستم یې شی مطلب دغه کوم یو اپریټینګ سیستم انسټال دی دا د موبایل یو خپل فیچر دی اوس مثال په تور په دغه کې موبایل کې مطلب مو سره یو دام یو ایکسټنشن بورډ دام یو الکترونیک دی دغه کې اپریټینګ سیستم فیچر نشته دی دغه کې به نور فیچر وي چې دا څومره وي پکې فلیکس دی پکې یا سویچ دي پکې نو نورمالي د موبایل د یو فیچر نورم پرایس یا مختلف قسم شینه ته نورم سره سیټ کالای شي کشتو دا په نغدو دا شینه پکې نورم اچلای شي نو په سیټ اوایز باندې موږ څه وکړلو دا اپریټینګ سیستم پکې سیټ کړلو او په ډیټیل شو موبایل ډیټیل باندې د الکترونیک کلاس الکترونیک نه به کومي موږ سره بره جنرالایز کلاس او سره دلته چې کله دغه نه دا پرینټ شي دغه نه بعد به د اپریټینګ سیستم ورژن راکړي دلته موږ د چایلډ سب چایلډ کلاس د موبایل فون شی وکړلو یو آبجیکټ جوړ کړو فون په دغه باندې موږ د پروډکټ کلاس سیټ پروډکټ ولا فنکشن کال کړلو چې هغه کې موږ ته لخ کې موږ سره شی دوا ویریبل یو پروډکټ نیم او یو پرایس نو پروډکټ نیم فور ایگزامپل آیفون دا چونکه موبایل دی 14 او دا په ډالر کې فور ایگزامپل 99.99 دا ډالر کې ماته بیا موږ سره چې کوم دویم کلاس وو د دویم کلاس موږ شی وکړلو سیټ وارنټي الکترونیک کلاس والا سیک وارنټي یو فنکشن دا څومره وارنټي ادوا کاله بیا د چې موږ سره کوم موبایل کلاس ته د موبایل کې سیټ اوایس یو فنکشن دی دغه کې مو څه ولیکلو مو په کې دا هغه ولیکلو اپریټینګ سیستم ولیکلو دلته بروشن کمپایل به کوم په ډیسپلی فنکشن باندې لاندې بیرته وخم په ډیسپلی فنکشن مو د موبایل فون دا شو فنکشن کال کړو په اخ کې د الکترونیک او دغه موږ سره د پیریډ چې کوم پروډکټ کلاس ته هغه فنکشن کال شي کمپایل مکړلو کمپایلیشن کې ایگزیکیوټیبل کوډ راولو سم مسله پکې نشته دا به زرن کم تاسو دلته کتای شو موبایل ډیټیل چې شي پروډکټ نیم آیفون 14 پرایس موږ سره 999.99 ډالر وارنټي څومره 2 ایئر اپریټینګ سیستم اوس دا ګوره د دریو کلاسو ډیټا نو په یو لاین کې د هر کلاس ډیټا ډیسپلی شولا نو موږ سره نورمالي پرېل چې کلم یو مطلب موږ سره پروډکټس لپاره مختلف قسم ای کامرس ویب سایټ جوړیږي نو په کې د لینکیج د مختلف کلاسونو په دا کې نورمالي کلم چې موږ غواړو نو پی ایچ پی کې موږ سره آبجیکټ اورینټډ پی ایچ پی کنسپټ پکې وندا استعمالېږي صرف سینټیکس یې بدالي نو بیا موږ په ریل پروجیکټو کې موږ سره دغه شی داسې استعمالي نو دا یو بل یوزر کیس چې موږ سره په کوم ځای کې د ملټي لیول انهریټنس استعمالېږي